أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن شاء الله نن بسورة انعام آیت نمبر وشپتم او اتشپتم وایو. الله تعالی دی وینا حق ادا کولو توفیق راکړي او الله تعالی دی موږ تاسو ټول په دې قرآن کریم باندې پوهه کې الله دی عمل کولو توفیق راکړي آمین. څنګه چې سوره انعام مرکزی مضمون د الله تعالی وحدانیت یووالی او د هغې په مقابله کې د مشرکینو عقاید او د هغې جواب او تردید او د هغې اعتراضونو جوابات او د الله تعالی یووالی او د الله تعالی لویوالی بیانول دي، د الله تعالی طاقت بیانول دي. دا خبره چې کله زه تاسو ته کوم چې دا سوره انعام مضمون دا دی د توحید، دا الله تاسو ذهن کې کینی یا پوهیږئ ورباندې چې کله تاسو ته د سورة مائده مضمون یاد وي. که تاسو خیال کړی وي سوره مائده یا همدغه رنګې بقره، آل عمران، نساء، په دې کې د مقابلې خبرې د مشرکینو کمې وي، د یهودیانو زیاتې وي، اهل کتابو زیاتې وي، دا غي دلایل جوابونه زیاتو. نو چې کله سړی دشمن باندې پوي وي او دشمن په انداز باندې پوي وي، د غي په اعتراضات هم پوي وي او بیا سړی په عملی میدان کې دنیا کې لګیا وي عملی میدان، بیا هغه پويږي چې دا خبره یا دا آیت یا دا دلیل دا په کم ځای کې استعماليږي او څومره ضروري دی او څومره ضروري نه دی. لکه مثلا یو سړی کېنوه، هغه ډرایوینګ نزده یا موټرسایکل یا ګاډی نزده او ته هغه پوهیږي چې دریم ګیر به دیږي کې څلورم ګیر به کتاب کې پړوي او وای ورته انا پوهیږي په دې باندې چې تیز سی بیا بداسي وي، بریک بداسي وي. هغه په ذهن کې خپل یو تصور جوړوي چې څنګه به وي، کېدای شي هغه تصور به هغه څنګه جوړ کړی وي، هغه هر څنګه کېدلی شي چې بریک به څنګه وي، ګیر به څنګه وي، څنګه به لګېږي او سپیډ به څنګه وي. خو که یو سړی ډریور دی هغه باقاعده د بریک او ګیر او د دې تکلیف نه خبر دی، نو چې هغه ته ووایي چې موړه یا کنده راشي نو ګاډی وروکه، بس په همدومره خبرې پوه شي. نو قرآن کریم باندې پوهېدو دپاره چې انسان عملی طور باندې میدان کې موجود وي او د هغه ژوند د کفر سره په مقابله کې وي، کفر سره مقابله کې، یا به دغه مقابله کې يهوديان یعنی بني اسرائیل به وي، یا به مشرکین وي، یا به منافقین وي، او یا به مسائل او مشکلات وي، هر څه چې دی بهرحال. نو الله تعالی قرآن کریم ذریعہ سره موږ لاره ښیي چې داسې تللی، داسې هدایت دی، رڼایي کتاب دی، رڼا ده. او تیارو کې مزل، یو سړی مزل نه کوي، هغه لایټ څه کوي؟ د لایټ ضرورت نشته او پروت وي بس نه استعمالېږي، نه پکاري. خو چې مزل کوي تیارو کې به سړی پوهېږي چې کوم ځای کې ماته د لایټ او د بجلۍ وغیره ضرورت ده. نو دې وجې نه قرآن کریم باندې پوهېدو دپاره چې عملی زندگی نه وي او مقابله نه وي. موږ بدقسمتي دا پرونی آیات کې تاسو اورېدلي دي چې د الله تعالی عذاب دا دی په دې قوم باندې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې امت باندې چې دا بخپلو کې تقسیم وي. نو موږ خپلو کې تقسیم باندې ټول عمر لګو. سیاسي پارټیانې د بل سیاسي پارټۍ پسې لګیا ده او مذهبي پارټیانې د بل مذهبي پارټۍ پسې لګیا ده، حالان کې مقاصد د ټولو یو دي. لکه تاسو مثلا جماعت اسلامي وګورئ، اسلامي نظام، اهل حدیثو کې 2-3 تنظیمونه دي، اسلامي نظام، جمعیت العلماء دعوه کوي اسلامي نظام، تحریک اسلامی دعوه کوي اسلامی نظام، تنظیم اسلامی د ډاکټر اسرار والا اسلامی نظام، هغه باوجود په خپلو کې تقسیم دي او یو بل ته بد وایي، یو بل ته رکاوټ جوړه وغیره. بهرحال دا هغه عذابونه دي د الله تعالی طرف نه. نو خبره هم تاسو ته دا کوله چې قرآن کریم باندې پوهېدو دپاره یوازې قرآن ته ټایم نه، د قرآن باندې عمل کولو ته ټایم ورکول غواړي، بیا سړی پوهېږي. پرونی آیات کې الله تعالی موږ ته آخر کې وفرمایل، لکه سرنه آیات داسې و چې الله قادر دی په تاسو باندې چې برنه عذاب درکړي، که لاندې نه عذاب درکوي، او تاسو تقسیم کې په ډلو کې، او بیا به تاسو خپلو کې یو بل ته سزاګانې ورکوئ، تکلیفونه به ورکوئ. کیف نصرف الآیات، څنګه مونږه وضاحت سره بیا اړو آیاتونه، ولی مونږ به مختلف انداز کې دا آیاتونه بیانو، لعلهم یفقهون، دې دپاره چې دوی پوه شي. د پوی د پاره موږ د قرآن کریم سخت او نرم او شدید او وغیرہ د انداز بیانو. اوس دستا قوم ولې نه پوهیږي؟ الله اوس فرمایي وکذب، او دروغجن کړو، به دې لره یعنی قرآن کریم ته، قوم کستا قوم، نو تا قوم خود ته دروغ ویلي، نغی به څنګه پوه شي په دې. وهو الحق، او حال دا دی چې هغه رښتینی دی د قرآن کریم،
او تا قوم ورته دروغ نسبت وکړو نو دې به څنګه هدایت کیږي بیا قلت ورته ووایه دی ته لست نه یم زه علیکم په تاسو باندې بې وکیل نگهبان وکیل کارساز نگهبان یعنی یو سړی په بل چا باندې مقرر کړي چې دا به ته دلته رسئ او د باندې به دا کار کوي نو زه خو الله تعالی وکیل نه مقرر کړی چې به تاسو خامخا قرآن ته راولم او په هدایت به مو کوم او نه ما بیانول دي وما علینا الا البلاغ وما علیک الا البلاغ الله تعالی فرمایي تا باندې رسول دي او دا رسول دي که منی خو ډېره ښه ده که نه مني ځان ته به نقصان رسوي نو زه وکیل خو نه یم زه په زور به د ماری نه رانیسم او قرآن ته به د برابروم ایمان به راوړي او توحید به ماني او فلانې فلانې لکل د هر نبأ خبر د پاره هر یو خبر د پاره مستقر یو وخت مقرر دی اصل کې دوی به دا اعتراض کوو د مشرکینو چې دا ته هر وخت مونږ د عذاب یری دا به وشي دا مونږ عذابونه لیدل به کله دې مطلب دی چې عذاب نه راځي دا خو ته دروغجن نعوذ بالله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به دا ویلي نو الله فرمایي چې هو الحق واخر رښتینه ده که قرآن او که رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او که پیشنګیان دي وغیرہ نو الله فرمایي چې دې ته وایا چې دا وخت چې نشم خېلې دا ټول وختونه مقرر دي دا ما په یعنی دا زما ذمہ داری نه ده ما ته الله تعالی دا علم را کړی نه دی لکه قیامت باندې کې الله تعالی فرمایي اکاد اخفیها زه غواړم چې دا د ځان نه هم پټ کم او هیڅ ته دا علم ور کړی نه دی همدغه رنګ د مرګ علم چاته ور کړی نه دی باران علم چاته ور کړی نه دی عمر علم چاته ور کړی نه دی الله تعالی ځان سره خو دي دي ارڅ څوک بوي څنګه بوي وغیرہ وسوف تعلمون زرد چې تاسو به خبر شئ نو که عذاب رزینو الله به یو وخت مقرر کړی وي که قیامت رزینو الله به یو وخت مقرر کړی بیا د دې شان نزول کې یو واقعیا ده او واقعیا سعد بن معاذ د مدینه د سردارانو نو او مدینه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو نو مکه کې ابو جهل د کافرو سردار او سربراو هغه پابندي ولګوله چې مسلمان به کعبه ته نه راځي حج عمره او طواف غیره به نه کوي سعد بن معاذ خواهش و زلاړ شه مکه ته عمره وکم طواف وکم او زیارت وکم د مکه نو د سعد بن معاذ تعلق وو حلیف وو د امیہ بن خلف څنګه قبایل زموږ قبایلو کې دا طریقه ده چې کوم قوم سره لوخه کیدي هغه بیا د ذمہ دار وي نو امیہ ذمہ دار نو سعد بن معاذ لاړ رضی الله تعالی عنہ امیہ سره دیره شو شپه یو کړه ورته ورته زه عمره ته راغلم او وای خزر سره زما ابو جهل درته څه نشي ویلې لاړو عمره ته حرم ته وته طواف کو ابو جهل راغې نوبت سپکس پوري ورته ویلې سعد ته رضی الله تعالی عنہ سعد ورته غوسه شو ابو جهل ته وای کته ماته دلته بده وای نو ستال لار په مونږ باندې ده تاسو شام تجارت کوئ نو په مدینه باندې تاسو تیریږئ مونږ به تاسو نه پریدو بیا تاسو دا تجارت کولای نه شئ نو چې سعد غوسه شو اډر زور مضبوط سړی وړ چې هغه غوسه شو نو امیہ بن حلف سعد ته ولې چې ګوره دا ابو جهل زموږ سردار دی او دا قوم مشر دی او ته څنګه خبرې د سره کوي داسې نو امیہ ورته سعد ته غوسه شو چې کنده داسې مو امیہ ته ویلی سعد رضی الله تعالی عنہ چې د پاره ډېرې جګړې مکوه ما سره به سونه مکوه ما د خپل پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اوریدلی دي چې ابو جهل بم مرداریږي او ابو جهل د وجنه به امیہ هم مرداریږي مړکیږي به امیہ غبراو چې د خبره واورید او بیا ورته ما خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اوریدلی چې دا بمري او د امیہ به ابو جهل د وجنه مري نو هغه پښتنه دا کله بوي نو هغه ورته ویلي د آیات چې لكل نبأ مستقر هر یو اب خبر د پاره یو ټایم مقرر دی هم ته پته نشته کله دی دا موږ ته پته نشته چنانچه لږ وخت بعد بیا بدر شو او په بدر کې بیا ابو جهل چې تلون امیہ انکار وکړ چې زنه سم نو بیا ابو جهل په زور غزان سره راوستو کور ته ورغه چې نه ته څنګه موږ سره بنسي جګړه د مسلمانانو خلاف نو بوتلو په زور چې بوتلو الته د دواړه مردار شول او یا کسان سرداران تقریبا مردار شو ابو جهل هم پکې او امیہ بن حلف هم پکې الحمدلله وکذب او دروغجن کړو به دی لرا ان قران کریم قوم کا استقوم وهو او اغا ان قران کریم الحق رشتنه ده ان ده خود دروغ کتاب نه ده نه د دروغ جوړولو ده قل ويا لست نعمز علیکم پتا سو باندې بے وکیل نگهبان زموار زستا سو زموار خونه ما چې په زور مسلمانانو ما زه بیانون کما من یو کنه من دا تاسو مرزي دا
لکل نبأ د هر یو خبر د پاره دوی به ویل چې عذاب بکلوي یا د مرګ بکلوي قیامت بکلوي نو الله فرمایي چې دیته اوایا لکل نبأ د هر یو خبر د پاره مستقر یو وخت مقرر دی وسوف تعلمون او زرد چې تاسو به پوه شئ لکه موږ پښتو کوی چې پته به درته ولګي